میزبان حتی لوسه دا کوشش کوي چې څه د هغه په بساط کي چې هغه تیار کړي، بلکې دا کوشش کوي چې د خپل طاقت نه زیات شی تیار کړي. او بیا خصوصا د پښتنو کلچر او ثقافت کې خو دا خبره مشهوره ده چې د میلمه د اکرام او د احترام لپاره ډېر شیونه تیاروي. د دې وجې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دعوت کې که متنوع خوراکونه او ګلاو پراتي، نو دا د هر یو میلمه چایس ده چې کوم شی اخلي او څومره اخلي. دا خو یوه خبره. دویمه دا چې حضرت شیخ رحمت الله علیه وفرمایل چې چونکې ډېر خوراکونه دا ټول نعمتونه د الله تعالی دي، او الله تعالی مونږ را کړي لکه څنګه چې مونږ دلته امریکا کې وایو چې نتنګ از فری هیر، ایون چې دا څه اخلو نو دا هم فری نه ده. د دې وجه خو د ګاډو په دې سمارټ چک باندې پیسې ورکوو چې دا هوا په پیسو باندې واخلو صفایو ګزان دپاره. نو دغه رنګې د الله دنیا کې هم هېڅ شی فری نه دی. الله تعالی د دې ټولو شیونه تپوس به کوي او د دې ټولو مونږ نه جواب طلبي کوي چې دا دا شیونه خو مې تا ته پرووایډ کړي و، خو تا د دې په اساس باندې ما دپاره څه شی کړی دی. نو دغه مناقشه او دغه محاسبه یقینا مشکله ده. نو شیخ رحمت الله علیه وفرمایل چې آسانه طریقه د دغه حساب کتاب نه ځان خلاصولو دا ده چې د هغه مهماندارۍ نه بعد دینی خبرو کوي، دینی مجلس جوړ کوي چې الله تعالی ته یو بهانه تیاره کوي چې مونږ دینی کار وکړو، نو مونږ دغه شی حساب کتاب نه اخله. نو اوس دغه په دې اراده باندې ما دا بیان شروع کړ چې نه خو د سیف الله نه د قیامت پر ورځ تپوس شوي دا دومره پیسې دې خرڅ کړي دي، نه مونږ نه تپوس شوي دا څومره خوراکونه هم کړي دي. نو د دې ویل چې دا دینی خبره وشي، نو د دغه حساب کتاب نه به خلاص شو او دغه خوراک به هم زمونږ په عبادت باندې حساب شي. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د مسلمان لپاره په هر شی کې اجر دی، خو صرف د نیت خالصول ضروری دی. او ما مرګرو ته وویل ما د نیت خالصول او خلوص نیت دا د عمل د قبول لپاره یوازې ضروری نه دی، بلکې د عمل ایمان سره تعلق پیدا کول لپاره هم دا بنیادی ضرورت دی. لکه تاسو ګورئ زمونږ دا بدن دا له دو شیونو عبارت دی، دننه پکې هډوکې دی، د بهر نه ورپورې غوښه لګېدلې ده. اوس دا هډوکې دا طبعي اعتبار سره سخت شی دی، او غوښه طبعي اعتبار سره انتهایی نرم شی دی، او انتهایی سخت شی پورې انتهایی نرم شی دا سلیخ نه اخلي، لګي نه ورپسې. نو په دې مېز کې الله تعالی یو سپینه پرده لکه د پیاز د پوست په شان لګولې ده چې دا میډیکل والا ورته ممبرین وایي، په اردو کې ورته جیلی وایي. دا هغه جیلی او د ممبرین طبیعت دا ده چې منوجې هغه سخت دی، نو د هډوکې راټینګ کړی دی، او منوجې هغه نرم دی. ډاکټر صاحب شاته ناست دی، منوجې هغه نرم دی، نو دا غوښه یې راټینګه کړې ده. که دا جیلی او دا ممبرین مېز کې نو لګېدلې، نو خو چې ته څنګه ودرېدلې غوښه به دې لاندې ډېره کېده. دغې هډوکې سره د غوښې دا جوړ دی ممبرین پیدا. نو ما ملګرو ته ما ایمان دا د زړه خبره ده، عمل دا د اعضاو خبره ده. اوس د زړه او د اعضاو یو بل سره هېڅ جوړ نه راځي. صحیح لکه مونږ عموماً په خپل پښتو ضرب المثل کې وایي چې دا عجیبه سړی دی، د ده کله د زړه بادشاهي کله د سږي. نو چې د سږي بادشاهي بیا خبرې ته غوږ کېدي، خو چې د زړه بادشاهي راشي بیا د هېچا خبرې د پلار خبرې ته هم بیا غوږ نه کېږي. نو اوس پته ولګېده چې د زړه ځان له یو خپله دنیا ده، او د دې اعضاو ځان له یو خپله دنیا ده. اوس د زړه تعلق د ایمان سره، یا د ایمان تعلق د زړه سره، او د اعمالو تعلق د ستا د بدن اعضاو سره. اوس دا دواړه شیونه د جدا جدا دنیا شیونه دي، لہذا د دې اعمالو به د ایمان سره تعلق څنګه پیدا کړي؟ میس کې به هغه ممبرین لګې، هغه پرده او جیلی به لګې. هغه پرده او جیلی هغه دغه اخلاص دی. نو چې کله دغه اخلاص په عمل کې پیدا شي، نو دی د یو طرف نه دا عمل راونیسي، د بل طرف نه ایمان رانیولې. اوس دغې سړي ته به ته ګورې د ده خبره به هم قابل قدر وي او باعث اثر به وي. دغې سړي ته به ته ګورې د ده مخ باندې به تا ته نور هم ښکاري د الله طرف نه. دغه سړي ته به ته ګورې د خلکو نظر کې به هم الله مقبولیت ورکړي، ځکه چې د هغه عمل ایمان سره لګېدلی دی. او که د عمل او د ایمان یو بل سره تعلق نه، نو ایمان داسې لکه بربند چې پروت وي، ځکه د عمل ترنه ډېرې شوی دی، میاشت کې هغه ممبرین نشته. نو بار تقدیر مقصد مې د خبرې دا و چې د هر یو عمل د پاره کله اخلاص پیدا شي، نو که هغه دنیاوي عمل هم وي، نو الله تعالی په هغې اجر ورکوي، دا په عبادت حسابېږي. یو حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم جومات کې ناست و، یو بانډچی راغې. تاسو مونږ ورته بزګر وایو، بزګر وایو، بانډچی ورته وایي، او په عربي کې ورته عربي وایي. نو دا د صحرا سړی، د کوهستان سړی، یا د صحرا سړی، او دا اصل کې فطري خلک دي. دای چې خبرې کوي نو بالکل فطري خبرې کوي، دې خبره جوړی نه. او دا مونږ چې په آباد او خارون کې اوسېږو، مونږ الفاظ بس کو را بس کو. د دې وجې علما فرمایي چې همیشه منافقت چې د خار خلکو کې د کلي د خلکو مقابله کې زیات وي،
دکه د کلی خلق د بس د یوی لار خلق یغ نیک روانی په یو لار نو دا باندې چا اور دی وجه صحابه کرام چې کړه باندې چې براغه او نبی صلی الله علیه وسلم نو ته پوس کو نو صحابه فورن را نږدې شو د ته پوس به بالکل فطری وی نیچرل وی او پیغمبر علیه السلام برده د مزاج مطابق جواب ورکړي ځکه حضور علیه السلام بار چا سره داغه د مزاج مطابق خبره کوله یعنی فار اگزامپل که یو سړی به بسګرو نو د ګډو د واو او د ګاومیشو ردې په خبرو په مثالونو باندې پوه شي د خبره باندې دی پوه شي که یو سړی به د یو مهذب خار به راغلی نو بیا به هغه د ټکنالوژي په ژبه کې پوهیو د هغه خاصه ټکنالوژي چې وه نو دغه بانډچي سړی د نبی صلی الله علیه وسلم له چې راغې نو حضور علیه السلام سره یې لاس میلاو کړل نورو صحابو سره یې هم لاس میلاو کړل بسګر سړی و خو دا لی چلولې وه شاوله بلچی چلولې وه رمبې چلولې لورې چلولې و دا لاسونه یې سخ شوي وو تڼاکې شوي وو یو صحابي نبی علیه الصلات وسلام ته وویل چې او د الله پیغمبره څه خبره به وه لو تورمت یداه علی الجهاد فی سبیل الله که دا د ده لاسونه سخ شوي او تڼاکې شوي وې په جهاد کولو د الله لاره کې دا به څومره ښه خبره وه خو د ده لاسونه خو سخ شوي دي په کار کولو باندې پټو کې نو نبی علیه الصلات والسلام ورته وویل چې لو تورمت یداه عن اکتساب الحلال لینفقه علی ابوین شیخین و صبیه صغار فهو فی سبیل الله که د ده لاسونه سخ شوي په حلال رزق ګټلو باندې چې حلال رزق پیدا کړي چې د بوډا مور پلار په خدمتو کې او د خپلو ماشومانو تربیت پرې کړو حضور علیه السلام ورته د الله لاره کې یو جهاد دی چې دی نو اوس پته ولګېده چې خبره دا موقوف ته د خلوص نیت باندې چې یو شی فی نفسه جائز وي ته نیت پکې خالص کې الله تعالی په عبادت باندې حساب کړي نو مقصد مې د خبرې دا و چې اوس موږ دلته کېناستو ډوډۍ مو وخوړه نیت مو دې خالص کړو چې دلته موږ را جوړ شو را یوځای شو خالص د الله لپاره د دې وجې دا دیني خبره کوو نو په دغه یو یو لقمه به هم الله تعالی اجر راکړي حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وفي بضع احدکم صدقه چیرټي خو موږ تاسو پیژنو صدقات پیژنو خیرات پیژنو حضور علیه السلام وایي په شرمګا هونو کې هم صدقه ده حضور اسلام صحابه ټول داسې الرټ شو چې خدای شرمګاهونو کې څنګه صدقه ده شرمګاهونه خو پېژني د نارینه او زنانه د محفوظ حصه چې وي حضور اسلام په دې کې هم صدقه ده صحابه داسې وکړل حضور اسلام والسلام ورته وویل صدقې معنی دا ده چې دا شرمګاه به په حرامو کې استعمالوي په حلالو کې به استعمالوي نو صحابه عرض وکړ او ويقضي احدنا شهوته وله الاجر ستاسو جی مقصد دا دی چې مونږ به خپله طبعي تقاضا پوره کوو ښځه خاون چې یوځای کېږي طبعي تقاضا پوره کوي طبعي تقاضا به پوره کوو دې باندې به هم الله اجر راکوي نبی صلی الله علیه وسلم ډېر عاقلانه تپوس دې وکړو وی ارائیتم لو قضا شهوته فی الحرام دا طبعي تقاضا خو په حرام او په زناکارۍ هم پوره کېږي که یو سړی په زناکارۍ باندې پوره کړه عذاب پېشته هغه وی لوی عذاب دی پې نو چې حلالو باندې پوره کړه او نیت خالص وي نو لوی ثواب به الله تعالی ورکوي نو سپته ولګېده چې خلوص نیت دا بنیادی شی دی حافظ صاحب په دې ړومبني حرکات کې څه آیتونه سورې یاسین تلاوت کړل اکچولي دغه واقعې شروع کېږي روان دی آیتونه چې وجه من اکثر مدین نه د دې نه وړاندې الله تعالی فرمایي چې دوه کسان ما اولېګل دی قریې ته وضرب لهم مثلا اصحاب القريه اذ جاء اهل المرسلون الله تعالی پیغمبر علیہ السلام ته دې ته قصه دا هغه کلی او د علاقه بیان کا چې هغه ته کله داوی پیغمبران لاله اذ جاء اهل المرسلون اذ ارسلنا اليهم اثنين فكذبوهما دو کسان پیغمبران ورته په یو ځای راغلل هغه ورته تاسو دروغ وایي تاسو کذابین یی تاسو د ځانه خبره شروع کړی دا د خدای دې خبرو سره هیڅ تعلق نشته تاسو خدای نه را لګلی الله تعالی یو دریم ورپسې راوي چې تورشه تایید وکړه فعززناهم بعززناهم بثالث الله تعالی وی چې یو دریم ور پسې لګو هغه ورته ګوره دا کار مکو دا دواړه د الله پیغمبران دي چې دریم ور پسې را لګل نو تایید ده پاره نو الله تعالی فرمایي جاء هر مرسلون اذا ارسلنا اليهم اثنين فكذبوا ما فعززنا بثالث فقالوا ان انكم مرسلون چې ګوره مونږ الله تاسو ته را لګلیو هغه ورته ما انتم الا بشر مثلنا وما انزل الرحمن من شيء تاسو پیغمبران کې دې شي زمون په شان خوراک کوي زمون په شان سکا کوي زمون په شان کې نه پاسي خوبم درځي خوراک تم ضرورت ته زرمون خوږيږي تبه در باندې راځي پیغمبر داسي تاسو پیغمبران دي وما انزل الله من شيء خدای هیڅ یو پیغام نه نظر کې تاسو د ځان جوړې ځان له حیثیت پیدا کول غواړي ما انزل الله من شيء ان انتم الا تكذبون اخوي ورته ربنا يعلم ان الیکم لمرسلون دا ګوره زمو خدای تعالی علم به چې مونږ یقینا تاسو ته الله تعالی را لګریو هغه ورته وي چې ان تطیرنا بكم لا ان لم تنتهوا لنرجمنکم تاسو چې کرم راغلی دا هغه ورځ نه زمونږ د کلی د خیر از مخ نه کتلې
سسبيرون خلقي إن تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. ده خبري خاموش كي قد دا كيسم خبري كوي بكانو مسنسارو لومي لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. أخوي ورتوي طائركم معكم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. ويستاسو بطفالي دا استاسو خبل خيالاتي جتاسو خبل اختراع كردي طائركم معكم أين ذكرتم. تاسو تر الله طرف لي وياد دهاني در كيجي ده خير تاسو أغسري تواي تاسو باني بطفالي كو استاسو راتلوس رمون باني خير بان شوه ده نهوست رازي. نا الله تعالى فرمائي چه پدا غاسناكي يو كس وجاء رجل من أقصى المدينة كما يسجع في السر تلاوت لا وجاء رجل من أقصى المدينة ده خار ده هاغ طرفنا يو سره ده اغم من دوي ده خبره نا خبر شو چه پیغمبران راغلي دي او ده خلق ورسر ده سي بدتمیزی كي ده سي سپکی خبری ورسر كي ده سي بد الزامات پی لگي نا اغا آرتان رامن دوالا مفسرينو ده اغا نم لکل حبيب النجار ده نجارای کار کو حبيب ناموا نا ده حبيب النجار ده آرتان رامن دوالا وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. فدي خلق باني خوي ألا تاسو دا جارجز أولغوي كردي سو دنیاوي مقصد بكيوي نكو دنیاوي مقصد نيو دا يو خبره كينو دايركت فسنگ جارجز لگي جتاس درو جنگي يا تجادو گري يا تب منتاباني بد پالي كو دي خو پیسي هم نغواري او دا کمالو دا الله دي يو هر يو پیغمبر چه کلي جانا اجر دل غوستره. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اوئے چہ لا اسلکم علی اجرا الا المودت فی القربا. خدا خدا بندگانو تاسو چې زما تکذیب کوئ دا تکلیف را کوئ مالا زما مرګرو لا ما کله تاسو نه پیسې غوښتي هغه یې نه دی ما کله تاسو نه ډوډۍ غوښتي نه ما کله تاسو نه جامه غوښتي نه ما کله تاسو نه بل څه شی غوښتي نه. نو ګوره زما دي ځان خو یې زما تربورانی کې نه دا مکه ولا څوک دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر تربوران وی زما تربورانی زما په قوم را شریکه قریشی. نو کم از کم ندی عزیزدارای خیال خو ساتي پدی عزیزدارای خو را سره رهړی کی تاسو به ورته تکذیب کوئ الا المودت فی القربا دا تعلق قرابتی د دې پاساس باندې کول لګ دا بدتمیزی بند کړئ. نو بهر تقدیر مقصد به داو چې الله تعالی وایي چې دا سړی راغه نو ورته وایي چې مل یحصلکم اجر و هم مهتدون. دوی ټول هغه ته متوجی شو پیغمبرانه پرې خو وی خل ته د دوی ملګری ته خو یې زمونږ د قومه خو ته د دوی ملګری تم دیو خدا باندې یقین ساتي هغه ورته او ماریا لا عبد الذي فطرني و الى ترجعون. چې کوم خدای زو پیدا کړم هغه باقی دور نه ساتم او چې کوم خدای تاسو مون ټول واپس کول شي هغه ولا عقیده اتخذ من دونه الها ان يردني الرحمن بذر لا تغني عني شفاعتهم شيء ولا ينقذون. ذا الله سر نور شریکان پیدا کوم ک الله یو فیصلو کی دغه شریکان مال څه فائدہ را کول شي دی خدای خدای باندې خبرم نشي کول. الله تعالی فرمای قران کریم کې سوره فاتر کې جئت دعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم يوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا سبحان الله قران سكي كما تجي وي الله تعالى وي لكن ما سرمكم شريكان پیدا کړی دی دی غایبانه आवाज ورکې دی جواب درکول شي اوري نه ساواز درک او الله تعالى وي چلو ما عمر شي دی واوري دل کړه تاسو جواب واوري دل چلو دی خو تاسو خبر اوري دل تاسو دی جواب واوري دل نوس اری خو ها جواب چا سره نو جواب ویا جواب راک او الله تعالی فرمای چور دته بل خبر کوم و یوم القیامت یکفرون بشرککم دغه مصر چې کوم شریکان نیولې دي د قیامت پر بس د خلاف دای داویداری چې دا مشرکان په خپل زمونږ سره هیڅ تعلق نو. او الله تعالی فرمای چې ولای نبیکم مثل خبیر ګوره چې بیا د قیامت پر ستاده دای تر دې چې ماته چاوې نو الله وایي اوس د تمام خبروم دي چې واقعي بدله سوي د قیامت پر ورځ باندې نو دوم یو اتخذ من دوني الهه تن يريد الرحمن و ذر الله دون عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون اني ذل في ضلال مبين اني امنت بربكم ما استاس رباني ایمان راوړل دي زما خبره ته وق کې دي بس دوی په ور منډه کړه نو چې ور منډه کړه هغه به شهید کا حبيب النجار. الله تعالی فرمایي چې هغه ته هما فیصله وکړي چې ادخل الجنه ته خو بزي جنت ته قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. زبان حال سره زبان قال سره نه قال داري چې سړی په جيب وي حال داري چې تي کیفیت ته ګوري او دا غینه معلومه چې د په ځین کې سړي نه الله تعالی وایي چې دا کیفیت داو چې هغه د مرګ نه بعد هم دا وي چې کاش زما د پم په خبره باندې ځان کوی کړی او زما خبرې ته غوږ نیولې وي ځکه دې باندې اوس چې کوم آفت را روان دي محدثین فرمو مفسرین فرمایي چې دا هغه د شهیدانو نه بعد په هغه کلي باندې الله تعالی آفت راوست او هغه کلي تباه او برباد کړ. نو عزیزانو الله تعالی
د سیف الله جان په مال حال او عیال کې خیر برکت واچي. الله تعالی بچو باندې ډیر برکت واچي. الله تعالی زمونږ خور د سیف الله جان کور والا چې زمونږ ډیر خدمت کړی دی، بلا ډیر خوراکونه تیار کړی دی، الله دې هغه له دې برکتونو ورکړي او پروردګار علم دې تاسو لم ډیر له خیر او برکت درکړي. تاسو ټول د راځم شه ځکه مهمان میزبان خو مهمان له عزت ورکی چې دعوت ورکی صحیح. خدا مهمان او میزبان له عزت ورکی دعوت قبول کی ورای شي صحیح. د دې نو سلیف الله جان خو موږ باندې ډېر لوی حق دی، خو زموږ په لوګونې حق شته چې موږ خبر حالو. نو الله تعالی تاسو ټول لم ډېر خیر درکړي. خدای تاسو په قاضي د شریعت مطابق چې کوم دی الله تعالی دې پوره کړي. دا ډېر د فتنو دور دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو دور تاسو باندې د فتنو داسې را روان دی لکه د تسبو تار چې وشلیږي او دا مړی دا نمبر وار یو بل پسې راپرځي. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې بس یو فتنه بلا ختم نه شي، بلا به راځي، بلا به راختم نه وي، بلا به راځي، بلا به راختم نه وي، بلا به راځي. صحابو ته پوس وکړو یره چې د دې فتنو ر دغې مصیبت نه د خلاصي لار څه ده. نو پیغمبر علیه السلام ورته کتاب الله بله لار نشته، د الله د کتاب نه علاوه بله لار نشته، بس دغه یو کتاب الله نشته د فتنو نه خلاصي. او حضور علیه السلام دغه حدیث کې تفصیلي خبر د کتاب الله مو چې فيه نبو من قبلکم ځکه موږ د تاریخ نه عبرت والا وایي داسې کنه چې تاریخ نه عبرت والا د ماضی نه عبرت. نو حضور فرمایي چې فی خبر و من قبلکم په دې کې د ماضی کیسې دي چې چا منله د خبره نو هغه څومره با برکت شو، چې چا نه د منله څومره خدای تباه او برباد کړ. فیه نبا من کان قبلکم و خبر ما بعدکم. ما وې ما سانج جمعه باندې دې جمعه باندې بل جمعه باندې وې که درس کې وې ما وې که ساينس ترکی کړه ډیره سپیس ته ورسېده لاندې درې څلور میله کته پزما کې ورننوته د دې اسمانونو نه بمور پوری شي. خو که ساينس ډیر هم ترقی وکړي مونږ ته دا خبر نشي راکولی چې کله سړی مړ شي په دې قبر کې کی دی چل پسې چلی راکولی شي ځکه دا ساينس فیلډ نه دی. د ساينس فیلډ د مادیات او مادي دنیا د هغې مادیات سره مادي دنیا سره تعلق نیسته. د هغې دپاره به د یو بل فیلډ د ماهر نه تپوس کې چې دغه قبر کې مې کی دی دې کې پسې چلی. نو هغه خبره تا ته کوي قرآن کوي درته، هغه خبره تا ته کوي د قرآن راوړونکي پیغمبر کوي درته. نو ویې فرمایل و خبر ما بعدکم په دې کې د مستقبل د حالاتو راتلو اطلاع ده. ته دې ځان خبر کړه لکه اوس تاسو وګورئ چې که اوس نن یو وار دی راشي خدای دې لیکي خدای چې ټورنیډو را روان دی صحیح. نو اوس اطلاع راکړه سان چې ټورنیډو را روان دی نو موږ پریکاشنز اخلو که نه به اخلو چې نه ځان څنګه بچو، بچي څنګه بچو، اهل و عیال څنګه بچو صحیح. اوس پیغمبر علیه السلام او قرآن کریم موږ له اطلاع راکړې چې دا چل بی موږ پریکاشن زبستی دي د چاړو فکر کې دا شی نشته. یو حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تعالی حضرت آدم او حوا کله د جنت نه راوستل نو فرشتو عرض وکړو چې ځن ما یتعاملان اوس بچی څه چلی. نو الله تعالی ورته وي یتوالدان و یتناسلان اوس به د دې بچی پیدا کی به د هغې بچی پیدا کی. نو فرشتو عرض وکړو وی فیذن لا تسعو بهم الارض که دغه نسل در نسل بچی پیدا کی ځمکه به ځای څنګه لازم کو پیډه کښې دا به راتنګه شو د کېدو ته نږدې ده که نه نږدې نږدې. زه دغه جهاد چې کله ختم شو نو د خوست ته ورغلم هلته یو دستربندۍ جلسه وه نو هغې ته لاړم. نو هلته کښې ستاسو یو ګورنر صاحب و والي صاحب د هغه په کور کې مو مېلمستیا وه نو هغه ته مې والي صاحب ستاسو په دې جهاد کښې خو به لا ډېر خلک شهیدان شو الله تعالی دې ورله ډېر لوی درجات وکړي. پنځلس لکه خلک شهیدان شوي تقریبا سرکاري عدد و شمار غیر سرکاري به څومره هغه الله ته معلوم دي. نو مای بلا ډېر خلک مای زمونږ دې پاکستان کې آبادي بلا ډېره ده خلکو بچي ډېر زیات راوړي دي. نو ما سره ګپ لګو نو ما ورته مای تاسو ته خو به د خلکو ضرورت وي نو که وایه چې مونږ څه خلک دلته راولېږه دلته به سټل شي دهغې به ژوند تېر شي او ستاسو به ورسره ژوند برابر شي تاسو ته به کارکنان پیدا شي. هغه ما ته قاضي صاحب توبه وباسه مای ولې وی د پاکستان دومره زرخیز آب و هوا دی چې مونږ ګوره کال وچ نه دی تېر کړی ښه په پیزر څنګه ختم شي خو دې څنګه مزام سره راوستي دي. نو بار د دې اوس د دنیا چې دغه سي اباده پکې زیاتې نو فرشتو عرض وکړو وی لا تسعو بهم الارض دا زمکه به ځای ول نه شي. نو الله تعالی فرمایي انی اجعل لهم اجلا زه د هر یو بنده لپاره یو نیټه مقرروم چې دې به مړیږي او زمکه خېټه به کوزي نور ته بځای پیدا کی. نو صحابه عرض وکړو فرشتو عرض وکړو وی فیضان لا تسعو بهم العيش بیا خو چې هر یو بنده په سر د مرګ دا توره دغه ژوند دی نو بس دغه بل استره دی صرف مرګ نه دی سبار روان دی میاش پسرا روان دی دو میاش پسرا روان دی بټک پک نه کوي دی بس. نو الله تعالی فرمای انی اجعل لهم املا ز دوی له د امیدونو یو داسې دنیا بادوم چې د مرګ باندې سو تذکره نه کوي بس چې کوم مرشي نه هغه مرشي صحیح. حالانکه موږ له عبرت اصل پکار دی زما پلاو سشو وفات شو دا هغه پلاو هغه سشو هغه وفات شو دا هغه پلاو هغه سشو اغه مو فاصله ما سره بس کی
زبمړېګم مربر و اذا حملت الى القبور جنازه فعلم بانك بعدها محمول او رحمان بابا ډیر عجيبه خبره کوله وی چې بیت په دواړو سترګو خولولي وای س شو هاغه هاغه خوله هاغه لبان اے پیغمبر باندې صاحب له دنیا لاړو د چا یاد دی ما ہوتا باندې سگان اوی چې دا حسی عالم شو د خاورو لاندې نو د چا یاد دی ما ہوتا باندې سگان او کغل به کړو ته ما دنیا خاورې نو بیا باندې مومن دارا او شاه جهان نو د ټول خلک نو آیا مونږ دغه اطلاع پس منظر کې سر پریکاشن ضرورت دي یو بل حدیث پر آیات سے نبی صلی الله علیه وسلم صحابه له دغه منظر بعد تاسو کو وی اته حضور رسول الله صلی الله علیه منظر بعد مومن داس صحابه ځان ته متوجه کیو خبره به وکړه نبی صلی الله علیه وسلم تاسو کو وی اته دونه منل کایس وی تاسو زیرک سره پیجن او خیار سره پیجن نو سکمار تاسو کی زیرک سره سوکته نو زه کوم چې شاف ملیونونو پیدا کړی نه زیات زیرک سره بل نشته چچا بلاډیر پراپرٹی راځه مکرنده راځه ډیر سړی دې بلګ وخت کې بلاډیر وګټلې صحابانو چې حضور ته پوسوک و اتدرو اتدرو نه منل کایس تاسو ته پته ده زیرک سړی سوکته د صحابو کمال داو چې په کوم خبره به 100% نو پوی نه بخلونو کولا ولا خو به نه کولا ولا چې دا د نیمګړی علم اظهار جهالت دی چې په خبره 100% نه پوی نو بس خاموش کینا نو هغه وی چې الله او رسول عالم چې الله ته او د الله پیغمبر ته پته ده نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورته فرمایل وی الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت زیرک سره اغله چې چا ځان په دندو ځان سره معامله وکړه اوس مونږ لګیا یو خلق سره معامله کوو ټول سیمون ناس ما کله دام سوچ کې چې ما کې سن نفس ما کې څه پوتا هید ما کې څه کمې ده ما کې څه فالت زما څه شارټ کمینګ دي او چې ځان ناس تم نو لګیا هم حمید جان ډیسکس کوو چې ځان ناس تم ڈسکسوم چزنا استین حاجی کریم ڈسکسوم فرید جان ڈسکسوم نثار احمد ڈسکسوم بلکس ڈسکسوم اگے دا چلے نہ اگے دا چلے نہ اگے دا چلے یارا کہ تاکہ کم چلے حضور اسلام فرمائے جو خیار سڑے اگے چل اس بدنی اعتبار سرا ما کیم تکلیف تے ہوتا تم تکلیف تے نزب ڈیر تشویش تا تکلیف رہ پر فور تکلیف بن رہا نہیں سائیں بے زاک پر تکلیف بن رہا یعنی زد دا کو بن کو چ حمید جان تکلیف تے تکلیف تے داس تکلیف تے اور تلاش تکلیف تے زمان دا ماتا کم سر ہوئی شدہ ٹھول دنیا نے زیادہ تکلیف دے پایا چلے دے صحیح علاج ہوشی صحیح نوز دل تا ہو چونکہ دا تکلیف سے محسوس ہوں نو رزان تا دا دین پا اعتبار سے تکلیف نہ محسوس ہوں نو رزان مطالب فکر نو کو بل پسی لگیا ہے نو حضور علیہ السلام فرمائے چی الکیس من دان نفسا و عمل لما بعد الموت و خیار سڑے و زیرک سڑے آگا دے چی دیکھ پل زان سر معاملہ ہو کی یعنی سیلف اسیسمنٹ چسد ہوئے دا رمضان دا طول نلوی فلسفہ سدہ سیلف اسیسمنٹ سیلف کنٹرول سیلف ججمنٹ اور سیلف ایویلیویشن تلے یہ زان ایویلیویٹ کے چھ زما پا کنٹرول کے سورہ دے زما نفس وہ چھ سنگ رمضان تیشی دا اختر پر مونگ دا غاسس من جنازہ اور بازو بس بیڑے ورگر کا گلو مونگر تو جدا سرہ دا فلسفوں دا لدر روان اکلا صحیح چھ دا اسپلہ روجہ واخلا ور سرہ دا فلسفی دیم واخلا ترکار میں بیا گورو حالانکہ دا خو ہر کال اللہ تعالیٰ مونتے اور ریفرشر کورس را کئی چھ دا با دی یولو سمیاش تو کے اپلائی کے نو حضور علیہ السلام فرمائے چی الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز بی وکف سڑے سو کرے حضور علیہ السلام من اتبع نفسه هواها دا آغا سڑے دے چی دے لگی درے خو خواہش پسی خواہش دے امامی ڈیزائرز اور شہوات دے امامی دے خواہشاتو پسی لگے وتمنا علی اللہ اور بس دا دے خیر پیڑے رہنا سی اللہ تعالی دے غفور اور رحیم دے دل کریم ذات دے صحیح وتمنى على ده بس په خدای باندې تکیه کړی چې الله ډیر غفور نو غفور رحیم خدای خدای غو مغفرت او رحم ست قاضی دی هغه پر او الله تعالی فرمایي چې ذالکم ظنکم الذی ظننتم بربکم ارداکم فاصبحتم من الخاسرین دی ګمان تاسو تبا ور باکه په باندې چې په تکیه کړی دا پورتو کې مونږ چې د بورې زوې سو خو بویا یعنی کم از کم سلوغن یو لیش خود تر روان دشن اللہ تعالی بر روان دشن حدیث قدسی کی رازی من تقرب لی شبرن تقربت من حسراغن اللہ تعالی وی چه سوک مات یو لیش را نزدیشی زورتی یو لاس و نزدیشن و من تقرب لی زراغن تقربت من حباغن کسوک مات یو لاس را نزدیشی اللہ تعالی وی زورتی یو کلات و نزدیشن و من تقرب لی باغن اتی تو هر ولدن اللہ تعالی وی ترک تجربه خوکا ته ما ته دوبر نه دې سره کې یو کولای ته زما منډې ته وګورې ته تعالی څنګه په منډه راځم مخه را ناظرانو مونږ لا الله تعالی ته سفر مې شروع کړې مونږ یو مونږ په نو خیر په ډیره باندې کې نو مو شنو زب جبرئیل امین ناظر مو سره خبرې کوي حالانکه دین عبارت د دین دی چې د ژوند په هر میدان کې بدې ته ګورې چې قران سوې او د خدای پیغمبر سوې قل لا یستر یو شی زمیشه مسلمانانو ته مونږ مسلمانانو ډېر خلک
مسلمانان ډیر خلک یو خو بس زمونږ یو کوتاهی ده او هغه کوتاهی مو دا ده چې مونږ د دنیا محبت کې ډیر انوار شوي یو اور دنیا دا محبت دار ټول نس قل هل ننبئكم بالاحسنين اعمالا الذين ظل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا الله تعالی را شی وی تاسو ته خبرکم ډیر عقل خبره ده هل ننبئكم بالاحسنين ات موست لوزر در تنخه چې ټول زیات په خساره کې سوق دي الذين ظل سعيهم چې رجا در روزي د شپې ټول افورتس دي د پاره چې دالګ وسنګ جوړي الذين ظل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون او دې دا سوچ کوي چې مليان برابر کړي صحیح نو دیوی نما ډېر لوی کار الله تعالی وی دار ټول نه اٹ موست لوزر دی نو وی فرمایل الله تعالی چې تاسو راشئ زه تاسو ته خیر یو خبره کوم نو مال بد شي نه دی الله تعالی تاسو ټول لډېر لوی حلال درکړي دومره ډېر دی چې څومره الله در کول شي خو دا حرام زیات فکر کوي حرام او نزان بچ ساتي حرام دا ډېر لوی ناکار شي دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي زما امت د پاره لوی فتنه ده دا چې یو دور به دی باندې راشي منځونه بوم کوي روزي بوم کوي حجونه بوم کوي عمره بوم کوي صدقات بوم ورکوي خو ولا یبالون اکل من الحلال ام من الحرام دا به باقی او پکې ډېر چې دی حلال خوري که حرام خوري دې چې کومه ګټه کوي چې دا حلال ده او کدا حرام ده بلکې ما مرګ ورته